بسم الله الرحمن الرحیم. د شمشاد تلویزیون درانو لیدونکو سلامونه و نیکې هیلې وخت مو په خیر. هیلهمند یم چې روغ او جوړ به وئ. پر افغان خاوره د پاکستاني پوځي رژیم بریدونو نن سهشنبه هم دوام درلود. د کونړ د اطلاعات او کلتور ریاست د اطلاعاتو امر ضیاءالرحمن سپینغر رسنیو ته ویلي چې نن د پاکستان پوځي رژیم له لوري د کونړ د مرکز اسداباد ښار پر شاوخوا سیمو توغندیز بریدونه شوي دي. مخکې له دې هم په تیرو ورځو کې یاد رژیم د کونړ په یو شمېر سیمو د هاوان مرمۍ او توغندیز بریدونه کړي خو څو پوښتنې روان وضعیت په کتو افغانان او چارواکي څه باید ترسره کړي؟ د نړیوالې ټولنې چوپتیا ولې لا هم نه ده ماته شوې او دا وضعیت څومره نور هم غځېدی شي؟ خپرونه کې پر همدې موضوع د بحث لپاره راسره د سیاسي چارو شنونکو هری و ډاکټر صاحب محمد ظلمی افغانیار او ترڅنګ عزیز معارض صاحب ګډون کړی چې لا زیات به ورسره وغږېږم. دواړو میلمنو ته ډېر ښه راغلاست وایم. معارض صاحب تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. له روان وضعیت څخه په ټوله کې تاسو څه ډول روایت لرئ او څنګه یې بیانوئ؟ مننه. لومړی تاسو ته جناب ډاکټر صاحب افغانیار ته لیدونکو ته تاسو ته حقیقت کرام د سلامونه احترامات وړاندې کوم. په هیڅ صورت باندې په هیڅ حالت باندې په هیڅ قید شرط باندې او په هر ډول عذرګزارۍ باندې او په هر ناسته باندې پاکستان دا اجازه نه لري چې خپل عملات وځنډوي. دا یو پروژه ده، تحمیلي ده، ورکړل شوې ده. دوی ماموریت ته باید ترسره کړي. که دا ماموریت ترسره نه کړي دوی سزا وي. چارواکي یا تبعیدیږي یا زنداني کېږي لکه عمران خان غوندې یا لکه بوټو ضیاءالله غوندې وژل کېږي. دا پاکستان دې ته جوړ شوی ده. پاکستان د افغانستان په وړاندې جوړ شوی ده. د شوروي د وخت زمان کې چې دویمه نړیواله جګړې نه وروسته باید ګرم اوبو څخه لاړ نه شي، ځکه اروپا او دوی جګړه کې ډېر تاوان کړی و، هند کې نه شو پاتې کېدی. پرېکړه یې وکړه چې د مخنیوی څنګه وکړو، دغه هېواد یې جوړ کړي. 1,25,000 مدرسې په پاکستان کې جوړې کړې ده. بودجه تر ننه پورې بهرنیان ورکوي یا غیر مستقیم په سعودي ورکوي. بیا سعودي ته روابط عالم اسلام یوه اداره ده، هغوی ته تبلیغات کوي چې خلک لاړ شي وراسي، هغوی بیا تجارت پرې کوي. دغه لپاره لاره د شوروي یا د روسیې د وخت اوس کوم هېواد د افغانستان ده. چین نه نسي تللی، اجازه نه ورکوي. ایران څنډې ته ده، بیا له هغې خوا له خلیج فارس هم دوی راتګ مشکله ده. نو بنان تر هغې دا جغرافیه افغانستان ده، د روس او د امریکا سیالۍ ده. پاکستان به پاکستان به دا کړنه ترسره کوي. دلته اوس که موږ چیرې د مخنیوی کوو، خپله باید تدابیر ونیسو. بله لار نشته. د زور لاره باید سره ووهو، د هغه چې نړیوال خپل پالیسي بدله کړي. او یا دا چې نړیوال ټول به راوغواړو کنفرانس ته، افغانستان ته به راسي ګاونډي هېوادونه، سیمې هېوادونه، نړیوال دا مسله به سره شریکه کړو او په ضمن کې به کمیټه جوړه شي د بهرنیانو په ګډون وبګرځو، وګورو چې رښتیا ټي پي په افغانستان کې شته که نشته. بیا به نو پرېکړه وکړي، تصمیم به واخلو. پاکستان به په هغه وخت کې چې نړیوال پرې راجګ شو، که دی خپل بادار ته ملامتي که نه ملامتي، ماموریت کې ناکامي که ناکامېږي، هغوی به پالیسي بدلوي. معارض صاحب، د پاکستان د تضمین په هکله خبره دغه ده چې په دې ملک باندې هیڅ هېواد اوس باور نه کوي. تاسو بهتره پوهېږئ د افغانستان سره د روانې شخړې او ستونزې د حل په تړاو باندې سیمه ییز هېوادونه د ناستو او د خبرو کوربه وو. قطر، سعودي عربستان او ترکیه هغه هېوادونه وو چې د دغو خبرو اترو کوربهتوب یې وکړ او په ټوله کې بیا هم د ترکي چارواکو لخوا دغه مورد ته یادونه وشوه چې پاکستانی لور په دې کې پړ دی او قناعت یې نه سره کوه. دا هغه موضوع ده چې پرې بحث شوی دی. که چېرته د سیمه ییزو هېوادونو د ناستو او د راټولېدو خبره هم کېږي، عملا دغه وضعیت ګوري، دلته یې څاري. که چېرته د پاکستان او ټي ټي پي د دا خبره کېږي، ډېر کله دغه خبره شوې چې دلته د کره ثبوت او اسناد وړاندې کړي چې په هغه اساس باندې دلته مصلحتونه سره وشي. هغه هم دا نشي کولی. بالاخره د څه غوښتونکی دی؟ ګورې ما عرض وکړه چې دا پروژه له غربه ورکړل شوې. د غرب متحدینو ملل متحد دا شرکتونه هم د غرب په اشاره کار کوي. ما عرض وکړه چې دا پیاتیان د امریکا سوله نشي راوستی. ترکیه چې د ناتو غړې ده، دا سوله مونږ ته راوړي. که خبر د مقصد یو رفع رسالت غوندې یو خبره وکړي، ځان مطرح کړي. قطر خپله پیاتي د امریکا ده، سعودي و،
دوبۍ دا نه کېږي داسې. او د سیمې کنفرانس ما ونه ویل نړیوال اتحادیې اروپا په ګډون روسیه، چین، ایران، هند، بنګال همداسې عربي هېوادونه ټول راووتل کېني. دا چې دوی بیا غندنې کې تطبیق کې دا افغاني کار ده. کله چې مسؤلیت ورکړ څه کېناستل کنفرانس کې بیا پرېکړه عمومي کېږي. بیا د خپلو لایحو په مطابق او د خپل د ملت له ملامتۍ او شرم مجبور ده چې بیا دا یو پرېکړه وکړي. بیا په هغه وخت کې نړیوال متوجه کېږي دې ته چې نور نه پاکستان باندې بیا فشار اړوي ورته دا کار مه کوه. بیا بله لار نیسي. بله لار چې هغه لار نیوله بیا هغه وخت ساتو هغه مسله. ډېره مننه. اوس په فعلي حالت کې باید دا کار وکړي. یا وروستۍ خبره یا د زور خبره. د زور خبره باید هر ډول افزار استفاده وکړو. دا نه کې چې مداخله نه کوو، څه غرض نه کوو، سم سوتره او بلوچانو سره خبره وکړو. ډېره مننه. صفا بل هند سره دفاعي تړون لاسلیک کړو. چین سره په رساز باندې وغږېږو. پښتانه چاته دي واقعي پښتانه چې افغانان دي یو سره خبره وکړي کشمیر او سیندیانو سره. نو حرکت وکړو، ښه وسله لرو، ښه ایمان لرو، ښه عقیدې لرو. د لاټکه پورې به ځو، لاټکې خواته جلم او شیرخان قلعه پورې به خپل توغه ته لګوو او خپله خاوره پرې راخلو. یا جانسي یا مارک نړیوال هم خپله پالیسي انشاءالله چې له لنډې دمې وروسته تاسو ته زه بیا هم بیرته راګرځم. معارض صاحب مخکې لکه څنګه چې ډاکټر صاحب هم خپلو خبرو کې اشاره او یادونه درلوده، ملګرو ملتونه په ټوله کې نړیوالې ټولنې د هیوادونو په شمول باندې د افغانستان او پاکستان د روانو نښتو په هکله باندې صرف غندنه کړې ده، هغه هم په لویه کچه نه ده محسوس شوې. کله چې موږ تاسې د دغې غندنې څخه هاخوا د هیوادونو له لوري د رسمي اقداماتو په هکله باندې خبرې کوو، یا خو دا چې ډاکټر صاحب یادونه وکړله چې په یوناما باندې د فشار اچولو یا په ټوله کې یوناما خپلو مسؤلیتونو ته د متوجه کولو لپاره دغه اعتراضیالي کار ته سپارل شوی دی. که چېرته یوناما اقدام نه کوي، هیوادونه هم دغه وضعیت ګوري، بالخصوص کله چې د سیمه ییز وضعیت او په ټوله کې د سیمې د ثبات نشتون په هکله په ټوله سیمه کې د بېثباتۍ د رامنځته کېدو خبرې کېږي. د سیمې هیوادونو ته څه پکار دي چې په دغه ډول حالاتو کې د دوو هیوادونو ترمنځ د ستونزو د حل لپاره په واقعي معنا باندې ګام پورته کړي؟ ګوره، یو خو زه په صراحت باندې درته وایم چې مسؤل کس او مسؤل اداره چې غندن وکړي دا خاین ده. دا اداره خیانت کوي، خیانتکار، سترګې پټوي، مسؤلیت نه اخلي. مسؤل کس ته نړیوال اصول دي، کورني اصول دي، په دې باندې باید عمل وکړي، هغه باید پلي کړي. ملل متحد صحیح ده چې یو شرکت ده، یوه لویه استخباراتي اداره ده او د نړیوالو لویو سترو قدرتو د محافظت دپاره یو قانونمند وکړي چې خپل اعمال پرې وساتي. ونزویلا ته لاړی، جمهور له کټه راپورته کړه، افغانستان کې بندي که نه اصول و، نه حریم نقصول و، نه افغانستان د یا نه د 1990 جرم جنگي و، نه حقوق بشر و، نه ملل متحد و، نه اعلامیې وې، نه نور. ما هم مشروعیت یې ورکوه دا ښه کار اوس ځکه دا سړی خاین و. نن دغه ماشومان چې مړه کېږي او یا دا رودي کسان چې شهیدان شول دې ته دا ټول تورستان و، دا ټول و ټیټیپیان و. اما پاکستان چې کوم عمل کوي و دا صاحب حقوق بشر دا ډیموکراسي ده، دا حق لري دفاع کوي. یو نه ورته وایي ستا کوم ټي ټي پي کوم سړی په افغانستان کې پزه تا په وینې کړې ده، یا دا ټي ټي پي له کومه څه وایي چا جوړ کړی ده، څوک پیسې ورکوي. دا څنګه ګرځي دلته دې خوا ده. ته راځې استخبارات دومره قوي دي چې په افغانستان کې ټي ټي پي تثبیتوای چې پاکستان کله مخه نه نیسي. له کومې لار راځي؟ ته هلته استخبارات وایي چېرته ده. خو دا ټولې لوبې دي، وولیزلې پکار دي. ځکه ملل متحد سازمان چې بیا هم له شرمه که کوم اصول یا له فشار نه پلي کوي، له چارواکو سره مشکل لري، ځکه دوی په تحریم او تور لیست کې دي او په ضمن کې په رسمیت نه پېژني او استازی هم هلته نشته. اما ملت کولی شي نو بنان هر هغه روښان فکر افغان او لوستی افغان هم رسالت لري، لکه څنګه چې پرون ادا کړ او ډاکټر صاحب هلته موجود و، تر هغه چې دوی خپل اعتراض پورته کړي، ځکه د افغانستان غړیتوب له ملګرو ملتونو سازمان د 1946 کال نه دې خوا ته لغوه سوی نه ده. یعنې ملت په رسمیت پېژني، له ملت سره کې دعوه غږ چې یوناما دفتر هم دلته شته، حد اقل یو مسؤلیت د دوی غاړې ته واچول شه.
نور اوس حقایقو ته. دنیا زور ده، زورور خپل کار کوي. هغه هېواد چې زور پیدا کړي د خپل دنیا له جوړښته تر اوسه پورې دا خبره ده. قابل زورور و حابیل یې مړ کړ. همدغسې را روان ورته ګوره چې جوړه شوې دنیا هم دا کار ده. وای بنای خلق عالم به دست خطاست، اینجا کسی نمیآید راست. دا اول خطا آدم علیه السلام وکړ هغه مځکې ته. نور ازو به همدغسې چې هر زورور هېواد چې لښکر درلوده ته بل به لوټاوه. یو وخت کې مثلا فرعونیانو دا کار کوي، بیا امپراتوریان یې د یونان و صاحب د روم و صاحب د فارس و صاحب د ترکیې و فلانه و پستانکی کمزوره هېواد چې ورته لوټاوه به یې راوړی. موږ هم چې هغه وخت کې زور د سلطان محمود غزنوي و نورو مثلا تلل راوړلي اشرف موږ هم راغلي دي دې لښکرونو راغلي اسکندر ته چیک موریا کونه افریقا پاچا چیک ولته یا مثلا لاکو مغول چنگیز و تایریان ساسانیان صاحب دا زه تیموریانو ته چیک خو راتلل لوټ ته راتلل لوټولې بېرته خپل پاچاهي خپل حکومت یې کاوه. خبره په دې که دا اوس ګوره ایران رانیولی د وحي او ډبیې مارم ایران هم هغه د خلاف د ټولو اصولو زی عربي هېوادونه نه ډزې کوي. ولې کوي؟ که هغه امریکا ته اډه ورکړي هغه دغه کار ده، خو پالما او بانا ورته جوړوي. خبره دې که ده چې زورآور کار کوي و دې ته تدابیر پکار دي چې ځان بچ کړي، نیابتي جګړه را نه وړي، وهل ورنه خورې، ټکول ورنه خورې. ځان باید بېرته په قوت کې. څنګه په قوت کې؟ اصلاحات باید راولي، ملت سره باید د سیستم جوړ کړي چې یو موټی سي، خپلې کې خواستې باید ومني. دا د ټول ملت د ټول خاوره ده، ټول صاحبان دلته. داسې یو روحیه باید منځ ته راسي، زیربناو ته باید کار ضبط سره وسي. دا دغه لارې بندېدل هم د موږ په ګټه دي. ځکه احتیاج مادر ایجاد ده، ایجاد کېږي، خلک مجبورېږي لاس په کار سي. لټ به مختص شوي وو، خیراتخور هم مختص شوي وو. پردی باید راسي موږ ته حکومت جوړ کړي، پردی باید موږ ته کومک وکړي، پردی باید وړه موږ ته راوړي، پردی باید تعمیر موږ ته جوړ کړي. تر کله؟ ولې درته جوړ کړي؟ پردی درته جوړې کړي، غلام ته خلک تنخوا ورکوي، معاش ورکوي. نو خبره دې که ده چې باید موږ خپلې اوبه مهار کړو. فشار حالا همدا د کونړ سیند باید بند کړو. یو خوا ته په ایران باندې دوی مجبورېږي موږ ته په مقابل کې ورسره راکړي. همداسې زراعت ته کار وکړو، کادرونه باید راټول کړو، کادرونه دلاسات کړو. ویې پرېنږدو چې وتښتي له دې خاورې نه، بهرنیان تښتوي. بې اتفاقیانو ته باید سیستم جوړ کړو، خلک پوه کړو په ګټو تاوان باندې. راسو هغه شرایط چې دنیا موږ ته راکړي دي مشروع شرایط هغه ومنو، خپل شرطونه هم ورته ووایو. راځئ چې جوړ جاړی وکړو، ټوله دنیا سره یو سو. بیا دا پنجابی او دا بل موږ ته بیا څه نشي کولی. دا ځکه بې اتفاقه یو یا مثلا ضعف ولرو، مشکل ولرو. ګوره دا یو ضعف موږ پیدا کړی د نجونو ښوونځي، هر چې ته ځي همدا ورته یادېږي. تر څه وخته دې کې باید لږ اصلاحات راسي، باید خپله پام ګورې. افغانان یو څه ثابته کړې چې همیشه د پردي په مقابل کې یو موټی. بیا سیاسي اختلافات او سیاسي خبرې اوږدې دا پرېږدي. یو موټی یو، سیستم باید جوړ کړو، اردو باید منظمه کړو او حرکت وکړو. به زمیني حمله پرې شروع کړو. پنجابیان اجیره اردو ده ډارېږي، بنګالیانو ته 93 زره جامې ویستلې، دا تښتي. دا څو حملې په تاڼو باندې وکړه، تاڼه یې وتښتېد، خپل لباسونه یې پرېښي وو. دغسې به الله هر څه خپله خاوره به تر واخلو، نو به دا مشکل دایمي موږ سره حل سي. او که داسې کښېنه او نن فلاني ویله مذاکره وکړې، فلاني دا ځان غورول. پاکستان مذاکره نه کوي، پروژه ده. پروژه عمل کې د پروسې لاندې 7 مورد اهداف لري چې هغه باید کړي. خوشحاله اوسئ مارش صاحب، انشاءالله بیرته تاسو ته راګرځم. مارش صاحب بس به له تاسو سره راټول کړم، که څه هم تاسو مخکې یادونه وکړه چې د جګړې لپاره په ټوله کې افغانان یو موټی دي، سره د هر ډول اجنبي بیګانه او بیروني دښمن پر وړاندې دوی خپل اتحاد او وحدت ساتلی دی. یوه مهمه موضوع دغه ده چې ډیپلوماسي دلته نشو هېرولی. فکر کوئ چې کیدای شي بیا هم چانس ولري او تر څو ډیپلوماسي د روانو ستونزو د حل لپاره کامیابه شي یا هم وکارول شي د هیوادونو په منځګړیتوب باندې، که نه د تاسو د مخکنیو خبرو پر دوام باندې دلته بیا د پروژې خبره وي او پاکستان دغه پروژه اخیستې وي، نو په ټوله کې که چېرته وضعیت نور متشنجه کېږي او دغه نښتې زیاتېږي یا هم پیچیده کېږي، څه پېښېدونکي دي؟ ګورې دغه یو خبره وکړم چې بیا هم افغانان نن سبا کامیاب دي، دا یو شی به نه یو ستاینه او مننه د اسلامي پوځیان هم کوو
ځکه په تاریخ د 88 کالو کې دا باید موږ هېر نه کړو. پاکستان ته د لومړي ځل لپاره ډېر ښه درس ورکړ سه. اوس یې دا چغې دنیا ته پورته سوي دي. ګوره افغان نه تللی ترکیې ته او قطر ته او دې ته که پیادي د امریکا ده او که دښمنۍ ده نه دي ویلې زه سوله غواړم زارۍ کومه. دا یې روان ده، دا یې تمام رسوایي. نو هغه 1990 کال کې په مغولګۍ حمله وکړه، ظاهرشاه یو درس ورکړه، څاپېړې کلکه ورکړه، بېرته یې وویشتل. بیا ډاکټر نجیب په وخت کې په 1980 کال کې بیا یې ورته خطي وکړله. بیا پیلوټ د نومستان مختار ګل زدګان ولیدل، ده ته ویل چې ورسوي وه الوتکه یې په تیرا کې بېرته ورته وویشتله. بیا یې سکاټ هم وویشتل، ښه یې بمبار کړ. بیا د درس نه ولیده. دلته لاسپوڅ حکومتونه راتلل، د شر او فساد، د غله، د جهاد په نوم، د اسلام په نوم، د میراب په نوم، د منبر په نوم دوی سره راتلله. دلته یې جنرال حمیدګل استاد رباعي نوستره مشاور کړی و. حسین احمد به له پنجشیر کې ګرځېده. هلته به یهودان راتلل، برنات و که څوک لیوي و دا به راتله. هلته به بازارک د پنجشیر په جومات کې به ناست و په 1980 کال کې. دا کیسې درته وي ځکه دوی داسې آموخته وو، ویشتل و، ټکول و، لاس یې بر ورته به لاسپوڅی ناست و، حکومت به بلې خوا ته څرخاوه. دا اوس هم مخالفین کله کته بیایي کله پورته. ما همدغه رقم درس ته نه و لیدلی چې وینه توی کړي. ما هم غیرت خو بیا دا و چې دې بزدله بې غیرته راغی په ملکي کسانو ډزې وکړې، افغان پوځی ورغی په پوځی ورته وویشته. ده خو ونه سو کړی، 10 مترۍ کې طالب ولاړ و د ډیورنډ په کرښه باندې، هغه باندې ډز نه سو کړی ځکه هغه کلمې ورته ویستلې، عوام هم خلک ویستل. دا یو مسله، دا باید موږ ومنو. بله ډیپلوماسي په دنیا کې د زورورو په لاس کې ده. هغه اصول اوس نشته. زور که لرې ډیپلوماسي تاب، که یې نه لرې بیا نو ډیپلوماسي نه زور خبره کوي. اول به زور ورښیې، دا کږه خوله په سوک سمې، بیا خپل هلته کیني وایي راځئ چې مېز ته کینو سره ډیپلوماسي وکړو. دا یې دوی هوسه ده. بیا تاکید په وروستۍ کې یو خبره باندې کوم، خبره به ختم کړم چې پاکستان پروژه ده، دا نسي کوی، دا مجبوره دي ورسې اوس ورته وکړي. هغه درته قرآن راغلاست دي وایي زه مجبوره دغه د فرمان دا سیاسي ترتیب ته پرته کې دا جدا خبر ده. خو دومره چې پخوانی حکومت عمران خان و فلانی و صاحب قریشي وزیر دا ټول زندان ته لاړل. هغه نواز شریف به کله به زندان کې، کله به دا زرداري ولې جمهور د غونډو ور زندان کې د اغلا په نصیحت یې. دا خلک شرم و حیا نه لري. دوی همدغه تناسب په پاک. خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه کوم معارض صاحب. بخښنې سه چې وخت بیخي پوره دی. کور مو ودان چې خپرونه کې راسره افغانیار صاحب او معارض صاحب تاسو هم مننه. درنو لیدونکو له تاسو هم نړۍ مننه چې د خپرونې تر وروستۍ شېبې له موږ سره وئ. ښه وختونه او ښې چارې ولرئ. الله مو مل شه. له لیدلو مو مننه.